سلامونه به احترامات په دې هیله چې ټول برات روغ جوړ او صحت مند او سیزم تاسو ورور رحمان الله تاسو ګور رحمان الله افیشل یوټیوب چینل په فیسبوک کې هم موږ کتلای شي په نوې ویډیو کې موږ تاسو ته د میم فایر ډراپ په اپډیټ تر کومه میم فایر ډراپ تر اوسه پورې غلې و هیڅ هم نه ویل د لیسټینګ په اړه باندې تاریخ نه خودلو خو اوس ملګرو تاسو ته څنګه چې ما په خپل ټلګرام چینل کې اپډیټ درکړو خبر مې درکړو کچیر تاسو موږ ټلګرام چینل نه وی جوین کړای ځکه کله کله موږ وخت نه لرو د ویډیو لپاره نو هر نوې اپډیټ د ویډیو نه مخکې موږ په خپل ټلګرام چینل کې تاسو سره شیر کوو کوسه پرې زموږ ټلګرام چینل تاسو نوې جوین کړئ تم دې ویډیو په ډیسکریپشن کې نوم بنو کې اوکي لاندې تاسو سره راځي ما اور طریقې لې جوین مای ټلګرام چینل فور نیو اپډیټ لینک دا لینک اوکي کې موږ ټلګرام چینل ته تاسو وی سی هغه سره ضرور جوین کړئ ګډون پکې اوکي هر نوې اپډیټ چې راځي زه تاسو هلته خبرو ما ال تخپل پوسټ په وخت سره کومه ضرور چې ټلګرام چینل زموږ در سره جوین کړئ ګډون پکې وکړئ اوس راځو د میم فای په اړه باندې میم فای کوم کوم اپډیټ راغلی دوی اناونسمنت کړی دی ملګرو ما په خپل ټلګرام چینل کې تاسو خبر درکړی وو ویډیو نن جوړوم اناونسمنت دا کړی دا ځکه هغه یو ورځ مخکې ویلو چې موږ د جمعې په ورځ د لیسټینګ تاریخ خو چې کله لیست کیږي هغه اناونسمنت وکړو خو اخر هغه اناونسمنت وکړلو وی خودلو اکتوبر 9 یعنی د اکتوبر 9 تاریخ خودلو چې بده باندې میم فای ټوکن څنګه کیږي لیست کیږي با ټی جی ای او اناونسمنت په اکتوبر 9 تاریخ باندې خودلو ما په خپل ټلګرام چینل کې تاسو ویل چې په اکتوبر 9 باندې میم فای څنګه کیږي لیست کیږي بلانچ کیږي با اوس د دې کې زیاتره کسان دي وایي چې دوی هغه یو سکرین شاټ ډیر خور شوی دا چې مثال د چا لیول لسم پورې نه وي نو تاسو په ایرډراپ کې ګډون نشئ کولای او دا دی وغه دی خو ملګرو هغه سکرین شاټ چې وغه فیک وو یو چا ایډیټ کړو جوړ شوی او بیا کچیر ته میم فای دسی یو هغه جوړ کړي دا خبرو کې چې باید تاسو لیول لسم پورې وي نو تاسو په نوې ویډیو کې د لیول د انکریز کولو د لیول د لوړولو اسانه طریقه خیمه لکه څنګه چې زما د میم فای اکاونټ کې لیول دی ار لسته دی سوالای شي نو راځي ورزو موبایل سکرین ته او په موبایل سکرین کې تاسو ته مکمل د دې پروسس خیمه په میم 5 کې خپل لیول د زیاتولو په کم وخت کې په لند وخت کې نو که چیرته تر اوسه پر زموږ چینل کې تاسو نوی یوټیوب چینل تاسو موږ نوی سبسکرایب کړئ ضرور رحمان الله افیشل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو م لایک کړئ نوټیفیکیشن هم در سره آن کړئ راځي ورزو موبایل سکرین ته او ګور د لیول د زیاتولو پروسس زرا زم دلته میم فای ته دغه د میم فای کوین یور ډراپ ز خلاصوم پلی ان ارن باندې وکي کوم میم فای خلاصوم په دې کې ما زړه څنګه چیرته چې د لیول د انکریز کولو طریقه تاسو خو هم چې لیول تاسو په کوم ډول سره انکریز کولای شي زیاتولای شي لکه څنګه چې تاسو ګوري ملګرو تاسو زما لیول کتر شي سمره دا دلته ګوري لیول 13 زما لیول چې دا دی ار لسم کوین نه کتر شي ملګرو ما سره سمره کوین دی دلته تاسو کتر شي کوین نه کتر شي تقریبا 347 ملیون نه زیات کوین نه ما سره په میم فای کې دی لکه څنګه چې ما تاسو ویل دی یور ډراپ پاړه باندې دی لیسټینګ پاړه باندې راشي ملګرو دلته په ایکس کې په ټوئیټر کې تاسو کتره شي ټوئیټر تر ازمه دلته سرچ تا او په سرچ کې میم فای تر ازمه میم فای کې دلته دوی پوسټ کړیو د جمعې په ورځ باندې د لیسټینګ تاریخ خود لري چې کله لیست کیږي نو دلته کتلی شي میم فای پرون ورځ ګوره یو ون ډی لیکل یو ورځ مخکې دلته پوسټ شوی د میم فای د خوانه میم فای ویل لیست اون اکتوبر 9 یعنی په 9 اکتوبر باندې به څنګه کیږي میم فای لیست کیږي دوی دلته خپل اناونسمنت تاریخ خود لري کګوري دوی دلته پوسټ کړی مګور د میم فای د خوانه سم لیکلی کړي مثال د ټوی لیکلی چې په اکتوبر 9 باندې به څنګه کیږي میم فای به لیست کیږي دلته وګوري دا غاټ لیکل شوی د اکتوبر 9 اوس د اگست میاشتا په دې ملګرو د اگست میاشتا په دې پسې اگست پسې سپتمبر دا سپتمبر سه به اکتوبر دا یعنی د اگست میاش ختمیږي لک پاتې را نن 15م تاریخ دا یو میاش او نه ورځي یا یو میاش او 12 ورځي پاتې دي میم فای لیست کې دوه نن نه صحیح دا نو اکتوبر په 9م تاریخ په وسنګ کېږي لیست کېږي د میم فای ویل بی لیستډ اون سیورل ټاپ ټیر سنټرلایز ایکسچینجز نیوز ریګارډینګ دیس اند د ټاپ میم فای پیکرز ویل بی ریلیزډ ان د کمینګ ویکس ګورې ملګرو میم فای با لیست کیږي په سیورل ټاپ ټیر سنټرلایز ایکسچینج کې لکه سنټرلایز ایکسچینجونه چې کوم دی لکه بایننس بای بیټ اوکی ایکس په دې کې وای میم فای به څنګه کیږي لیست کیږي با په 9 اکتوبر باندې بیفور دټ د میم فای ایکستریم هیټ سیزن ویل کنټینیو نو ملګرو دلته صرف دوی دوی خبر ورکړای ا پبلک یور ډراپ چیکر ویل بی اویلیبل ان د ایڈوانس اف ټی جی یعنی د ایڈوانس کې د ټی جی نه مخکې به یو پبلک څنګه کیږي یور ډراپ چیکر بم اویلیبل کیږي نو دا دی ملګرو تاسو کولای ګټ یور into the app as apno khpal malgari wa sanga ke mem fai ta dawat ke numar de malgaro mem fai der wa khna gale wa si update war ko sanga manga list ko manga ba list ki gi par hum october bane mal de ja to malgaro yo screenshot ka tale wo che da chikala de cha level kam wi wa goi nashi ka wale che da ga airdrop ki gadun ki no za khawal de malgaro aga screenshot che wo aga fake wo cha edit kare wo sapore mem fai de khana da khabar na da shwai che bait staso level la sama pori wi ba taso airdrop ki gadun ka wale shai khub ya hamza taso de level de ziata wala tarika khaima ra ba shi malgaro pa mem fai
دلته اپشن ایز اپښو دلته د سپن دلته وګوري دغه په سپن اپشن باندې چې وکي وکي دلته دا ټول تور کول کیږي خو څوک چې زیات انوایټ ولري زیات کسانې دعوت کړي وي اغوی ته زیات ور کول کیږي ملګرو سکور مثال ما پرون دا کلیم کړي یو 150 سپنونه ماته نورم را کړي 50 سپنونه ته دی خپل دی په دې سره تاسو لیول زین په 15 د کوکم زیاتول شي چې څومره تاسو سره سپن زیات وي دلته ملګرو بیا زیاتره کسان دي چې دلته ټیپ کوي د سیو یو ټیپ سره سپن اخلي دا طریقه غلطه ده ملګرو دا خو ډیر وخت نیسی یا هم دا سپن تاسو د سیونی سره ګوت سره ګوره ترې به دی نو دلته ګوري دا خپل روان شروع دا تاسو نه ټیپ کېدل نه غواړي وس د دین هم اسانه طریقه چې تاسو سره سپین نو ډیر زیات یو تاسو وایي چې زمونږ وخت نیسی په دې سره مرګرو تاسو دا کوین نه زیاتیږي څومره چې تاسو کوین نه زیاتیږي دلته ګوري لیول پسنګ بدلیږي لیول زیاتیږي په دې باندې دلته تاسو وایي چې دومره کوین نه تاسو جمع کوي نور هغه نه وروسته تاسو دا لیول ختميږي بل لیول به تاسو اضافه کیږي نو د دې لپاره به دا سپین خلاره ده په دې کې زیات کوین نه اضافه کیږي تاسو ټیپ کول سره کوین نه اخلي مثال په میم فای کې که تاسو دلته د ټیپینګ کوي دا کوین هم تاسو جمع کیږي هغه لاندې لیول تاسو کمیږي او سره کوین نه او تاسو څنګه لیول زر سره بدلیدل شي بل دغه سپین چې دا د زر زکه تاسو لیول زیاتی چې دغه ډیر زیات ور کول کیږي اوس که تاسو یو یو ټیپ کوي ډیر وخت نسی ملګرو ګوري او تا دغه سید خو که چیرته تاسو انوایټ زیات ولر زیات ملګری دعوت کړی تاسو ډیر زیات سپین نه در کول کیږي دغه د بارو ملګرو تاسو سیم په دلته وګوري دغه سپین اپشن لیکلای سپین ایکس 1 پرې ایکس 1 به وکی کی اوس ګوري ملګرو زت په یو ټیپ یا دوه کول سره به ما ټول سپین نه په یو وار باندې زه ختمو ما ایکس 2 ایکس 3 ایکس 5 یو یو ټیپ بکوي ایکس 10 ایکس 50 یو نو دا ګوري یو نیم سل ایکس پورې زما دلته میم 5 سپین زی نو زه دلته وګورم ملګرو زه په سمره وخت دا ګوري ښه سپین باندې مې وکی وکړل په یو سپین سره زما سمره سپینونه ختم شول ټول ما ته کلیم شو وګوري اوس ایکس کومه 2x ور څومره کولای شم 56 پورې ځ کولای شم لکس ایکس می انتخاب کړل ته سپین اوکی کې دا ګوري دا خپل ما ته لس ایکس تو ضرب کوي بلګرو نو ما سپینونه بسم د سټی ټول ختم شي او ما ته ټول کوین نه په یو وار باندې دلته څنګه شي اضافه شي ما ته جمع شي نو زه ایکس پیو اضافه ما ملګرو اوس هم سلو ده دلته وګوري 56x می کو اوس بیا سپین بنه اوکی کومه وګوري ملګرو زما ټول سپین نه کلیم کړل نو دلته تاسو وخت پدې کې نه مصرفيږي صحیح ده دلته تاسو 2x 3x کولای شئ مګر تاسو دغه سپینونه زر تاسو تکلیم کی چې څومره تاسو زیات سپینونه ولرای اور بس تاسو کوین نه زر جمع کی یعنی وخت نه تاسو وخت ډیر نه مصرفيږي دا وګوري زما سپینونه ختم شو څومره تقریبا 300 پورې سپینونه ما سره او په دومره لاند وخت کې ما ټول ختم کړل او دا وګوري زما کوین نه ما سره ټول اضافه شو پاس تر کې 155 میلیونه شو نو په دې طریقې سره چې تاسو زیات ملګری دا وټ کړی وي تاسو کولای شئ چې په دې کې تاسو خپل سپینونه په دې طریقې سره زر کلیم کړئ بل ما تاسو ملګرو د ویلټ د جوړولو ویډیو خو درې و چې په دې میم فای کې ویلټ څنګه جوړیږي د ویلټ اپشن اضافه شو ایئر ډراپ چې موږ ته کلیم کیږي دا کوین نه دی ویلټ ته به کلیم کیږي د میم فای د ویلټ طریقه ما تاسو خو دلې مخکې بکوم تر کې سره ویلټ جوړیږي د ویډیو په سر کې پای بٹن کې لینکینګ تر شي ویډیو په ډیسکریپشن کې هم تر شي ځان ته میم فای کې خپل ویلټ کې چا جوړ کړی وي بیا د ډیپوزټ لپاره د فیس لپاره ما دته اول نه تقریبا د 3.5 ډالر اندازا ایتریم په لین یا نتورک را لګیلی دی اوکی ایکس نه اوکی ایکس نیم را لګیلی شي بای بیت نیم را لګیلی شي او خو چې ار کله د فیس اندازه معلومه شو تاسو بیا را ولګی هغه طریقه ما درته خو دلې وجه تاسو فیس څنګه را لګیلی شي په بای بیت کې هم د لین یا نتورک شته د ایتریم کې لین یا نتورک په بای بیت کې هم شته په اوکی ایکس کې هم شته نو اوکی ایکس خو ښکار نه کین بای بیت نه تاسو کولای شي چې میم فایده لپاره تاسو فیس بیا را ولګی ایتریم کې په لین یا نتورک کې صحیح ده د ایتریم فیس په لین نتورک طریقې مې ته خو درو دی ویډیو په سر کې پای بٹن کې لینک ویډیو کتل شي دی ویډیو په ډیسکریپشن کې تاسو ویډیو کتل شي چې تاسو نتورک فیس دی پاره چې تاسو ویډرا کوي دی فیس څنګه تاسو دی میم فای تر لګل شي ویلټ تاسو ویډیو وګورئ نو مې تاسو مکمل پروسیس خو درو په دې کې چې دغه طریقې سره تاسو کولای شي په دې کې کار وکړي او تاسو ته چې کوم ایئر ډراپ ته تاسو در کول کیږي حتمن ملګرو دی صبر کوي وخت نسی نو دی ویل چې دا موږ تاسو ته په اکتوبر نه هم بنې نه هم اکتوبر بنې موږ تاسو ته دغه ایئر ډراپ در کو تاسو کلیم کولای شي بیا تاسو ته پروفیټ کولای شي لکه څنګه چې موږ ته ډاګز وس ته موږ ویډیو خوشی تاسو مې د لیول د انکریز کولو طریقو خو دلته تر بل ویډیو پورې خو وخت خېشي وي په لاله سپارم خدای په امان.